په دغو ورځو کې ډېر خلک د مرغو ښکار کوي، نو دا مسله زده کړئ چې اوس ټیم کې د مرغو ښکار کول څرنګه دي. عام حالاتو کې خو موږ له شریعت د مرغو د ښکار دا شانتې د سویو یا د نورو ځناورو چې حلال وي د هغوی د ښکار اجازت راکړی دی، خو شریعت موږ له د نورو مخلوقاتو د خیال ساتلو ترغیب مو لره کوي. په هغه وخت کې چې کله د مرغو د انډې کولو یا د هغو د بچو د پیدایش وخت وي، نو په وخت کې موږ له احتیاطي تدابیر اختیارول پکار دي او په هغې کې موږ له ډېر ثواب په دې باندې میلاویږي چې موږ له 2 میاشتې 3 میاشتې یا مثلا 1.5 میاشت پرهیز پکار دی چې موږ په دغو ورځو کې د مرغو ښکار ونه کړو، دغې لپاره چې د دغو کوم نسل دی هغه ختم نه شي. زموږ په علاقو کې داسې مرغۍ شته دی چې مخکې به وو او اوس د هغو نسل په ختمېدو باندې دی. د هغې اصل وجه همداره چې خلکو د هغې بې موسمه او داسې حالاتو کې چې د هغو د انډې کولو د بچو د پیدایش ورځې وي، نو په هغه موقع موږ هغو مرغو له ورنه کړو، نو د هغوی نسل داسې شي چې ټیم په ټیم باندې کمیږي. نو نور آرام نه دی په دغو ورځو کې، خو ښه خبره دا ده چې هغوی له یو موقع ورکړي د دغې لپاره چې هغو زیات شي.